سبل ثواب د کان د مزدورانو چرته وکړي دلی رزق ګټلو خو کردګاره خودکشي ده دا پیژنې انسان د ستانه زیات د زهرو ډک دی پام ټک ورته ورنکړي ګوره ماره خودکشي ده دغه شیرونو خالق صدام حسین لحاظ صاحب د شانګلې سره تعلق لري هغوی راغواړم سټیج ته چې تاسو سره مخاطب شي ملګرو نه به د داد غوښتنه کوم لاسونه ورته وپړکوئ داد ورته ورکوئ غواړم صدام حسین لحاظ صاحب بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ناول د رڼا ادبي ټولنې ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې موږ له مقرره کړه د حافظ الپورې ادبي ټولنې له طرفه ټولې ټولنې له طرفه د دوی شکریه ادا کوم او شاعران ډېر دي وخت کم دی کته ده غنمرنګه ښه جوور سوچ ورته وکه غنمرنګه ښه جوور سوچ ورته وکه لکه دوه مین د یو بل منځ کې روغ دي غنمرنګه ښه جوور سوچ ورته وکه لکه دوه مین د یو بل منځ کې روغ دي دا که واورم که وانورم یو حساب دی دا که واورم که وانورم یو حساب دی ستا وعده او د نصاب تاریخ دروغ دی بله قطه ده چې د هر دربار د پیر او څوکیدار خپل خپل مقام دی فیصب د هر دربار د پیر او څوکیدار خپل خپل مقام دی خو دلته څوکیدار چې دی د ټولو مشر پیر دی دا هم زما د مینې د قصې په شان قصه ده دا هم زما د مینې د قصې په شان قصه ده وطن چا آزاد کړی په روپو د چا تصویر دی مننه د هر دربار د پیر او څوکیدار خپل خپل مقام دی خو دلته څوکیدار چې دی د ټولو مشر پیر دی دا هم زما د مینې د قصې په شان قصه ده وطن چا آزاد کړی په روپو د چا تصویر دی د غزل مطلب ده چې نه یې سوالګری خوځوي نه یې اشنا خوځوي نه یې سوالګری خوځوي نه یې اشنا خوځوي زما یقین دی چې د ور زنځیر هوا خوځوي نه یې سوالګری خوځوي نه یې اشنا خوځوي زما یقین دی چې د ور زنځیر هوا خوځوي حسن مطلب ده په تدبیرونو په محنت او په دعا خوځوي په تدبیرونو په محنت او په دعا خوځوي ما ته چاوي د تقدیر بعضې لیک الله خوځوي تله او راتله دي ستا دا دی چې مخکې وروستو خوځي تله او راتله دي ستا دا دی چې مخکې وروستو خوځي داسې خو نه ده چې زما زړه ګنې سا خوځوي بل شعر دی چې مونږه ناپوهو په رڼا تیاره هم لرې نه کړه ویسې مونږه ناپوهو په رڼا تیاره هم لرې نه کړه هغوی ګردو کې پکې کاڼي په برېښنا خوځوي مونږه ناپوهو په رڼا تیاره هم لرې نه کړه هغوی ګردو کې پکې کاڼي په برېښنا خوځوي مدام هغوی زمونږ په زړونو کې ازغي ماتوي مدام هغوی زمونږ په زړونو کې ازغي ماتوي مونږ ته چې کم خلک ګلونه په خندا خوځوي او د دې جنۍ د ورکولو نه بېغمه کښېنئ د دې مننه د دې جنۍ د ورکولو نه بېغمه کښېنئ په ژبه او وایو خو سترګې په نه خوځوي مننه د دې جنۍ د ورکولو نه بېغمه کښېنئ په ژبه او وایو خو سترګې په نه خوځوي چې په لفظونو کې زه عکس د هغې جوړوم منیر صاحب چې په لفظونو کې زه عکس د هغې جوړوم زما غزل ته به رقیب سر خامخا خوځوي چې په لفظونو کې زه عکس د هغې جوړوم زما غزل ته به رقیب سر خامخا خوځوي او د دې بچي باره کې څه وایي دا منفیره د دې بچی باره کې څه وایي دا منفیره لاس چې د مور د وینو ډنډ کې په ژړا خوځوي د دې بچی باره کې څه وایي دا منفیره لاس چې د مور د وینو ډنډ کې په ژړا خوځوي زما ولس څوکۍ کوونکو سړو داسې کړلو زما ولس څوکۍ کوونکو سړو داسې کړلو لکه مرغو باندې چې جامې اجدها خوځوي او مقطع شعر دی چې
دغه سړی لحاظ هم چرته په زړه سوی دی دغه سړی لحاظ هم چرته په زړه سوی دی چې غزل وایم نیغ را ګوري سر بیا بیا خوځي